Hello and welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, مونږ څنګه د یو سیل نه ډیټا بل سیل ته راوړی شو په ډیر لږ ټایم کې. نو مونږ څه کوو؟ مونږ داسې کوو چې ټول ناول د دې سلیکشن اخلم، رایټ د اماونټ سلیکشن اخلم، شیپ پلس ډاون ایرو سره زه سلیکشن علم، بیا څه کوم؟ بیا کنټرول پلس سی سره دینه کاپی اخلم، بیا دلته راځم کنټرول پلس وی سره زه پیسټ کوم، رایټ. یو مونږ سره دا طریقه ده. بله طریقه مونږ سره دا دینه ډیلیټ کوم، اډوانس طریقه ده، رایټ. هغه څه مونږ سره وایي ارټیفیشل انټیلیجنس دی کایند اف. نو زه دې کالم نمبر سی زه سلیکشن علم، زه وایم چې دلته کې ما سره کالم نمبر بی ما سره دلته کې ټول په ټوله راشي، رایټ. نو زه څه کوم؟ کنټرول پلس آر. تاسو وکتو په ډیر لږ ټایم کې او په ډیر ښه طریقې سره موږ سره هغه ډیټا دې خوا راوړېده. که چېرته تاسو زما د چینل نه مستفید کیږئ او زده کړه ترې کوئ نو kindly hit on the subscribe button for more informative tricks and videos. Thank you.